عشان كده بقى احنا عاوزين نقول شكرا دي كده كنا زوجي دورا ها طب كده بقى انا مش دي كمان نقول بس كده شيء اور كم شيء نرجس بيوتي هير اند سكين كير ठीक है ना اور ذا ديو نمبر دے 0313 909 0659 اور پنان روڈ یونیورسٹی ٹاؤن پشاور بس بیا هم خیر دی ولته لوګورې تاسو دې نمبر باندې رابطه کولای شئ اور سمره چې زما مینه باندې د بلڅانه هغه ته سپیشل ډیسکاونټ کیږي کنه اور دا میک اپ روم اور ماشاء اللہ میک اپ ایریا پشاور کے دام پہ لا رہے ہیں نا برانچ دے نرگس فرنچائز بیر خطو اور دا زکا لے میں بغیر یہ مراغل یہ ماں بس با مات با انشاءاللہ سٹچنگ برا تھا کئی بیختو کی بس دا خوشار تک بیوڈی وشلا کلو جمعا کلو کشی کلو نفس مزم تاس کر گیا بیوڈی وشیر کن انشاءاللہ اوکے لا پیس